السلام علیکم زما ډاکټر فاروق نوم دی نن 28 تاریخ پاڼه 2021 دی کوچا تاریخ می سی یو خو موږ د ټلیفون وکي زمونږ ټلیفون دا دی تی مرګرا ټیکسلو دا نمبر دی زما ایوا یو دلته موږ سیب یو ځل چې کپ کو کمپلیټ چم لا دړې کو جوړونه دړې کم چې دا پاکستان کې خلق پاغو بیمارو اخته دی چې کم څوریخ کاله مخکې پاکستان کې نه وي یعنی موږ د الله د دې تودو غرمو نه ځان پټ کړی دی نو دا تاوده غرمو په دنیا کې خاص کر پاکستان کې د بلډنګونو خلک غر کړه ټریکټر غر کړه د اوبو ماشین غر کړه او موبایل غر کړه او خوراکونه بدل شو د زندګۍ سهولیات رال او ایر کنډیشن نو دلته د اول ځل چې کوم د پاره د ټولو ټیسټونو سره 8000 روپۍ دي کله چا صدایي هغه راځي خو نه نو نه به راځي یو څلور ستنې دا هارمون ڈی دا ڈوکو ویٹامن دا نور ویٹامن سمارٹ ویٹامن دا یو شی دی دا تا اصل هارمون ڈی دی دا ویڈیو تاسو ټول پښتنو ته ورسوي پنجابیانو ته ترجمه وکړي او ځکه چې پنجابیان هم بیمار دي نو دا اصل کې من سلوا په کار وا هغه خو اوس نشته او بیا غوښې مه بندوئ وللذین هادو حرمنا کل لذی ذفر په قرآن کې الله په یهودو بند کړي غوړي هم خوري کوچ هم خوري شړومبې هم خوري هر څه خوري او غرمو ته سکے نہیں او دا پڑکے بوئی بیدیا کارا کوئی او تا سلک دا ڈسکوری آف ہارمونڈی اگو رہی 1932 کے نو پر طول دنیا کے یو سسٹم دے چھے ڈاکٹری بسنگا کے دا چھے پر دنیا کے بیماری ولی رازی ولی رازی وجہ والا خلق گوری بیا چھے کل بیماری راشی نو داغی خلق وجہ گوری دی بیماری سی نم گی نو بیا چې ولا وجه معلومه کړي نو هغه وجه پرې بنده کړي لکه زکام وشو زکام ولې راغی د زکام دارو دې ورکړو چې زکام ولې راځي وجوهات یې ختمول غواړي نو په ټوله دنیا کې خلک بیماری کمی او پاکستان کې سیوا کیږي نو تاسو دا ډسکوري آف وټامن ډی هارمون ډی 1932 کې وګورئ چې کله هغه انګریز کچھ موږ لور کړي زه بیا تنن وم خیما تاسو دا ویډیو د اخیره پورې وګورئ اسې وړي بند کړي دي ځان مړ کړو ځکه چې په ټوله دنیا کې انګریزان وایي چې په ماشومانو کې دا ډوکو ویټامن نور ویټامن سنشاین ویټامن سمارټ ویټامن هارمون ډی دا یو نوم دی په دې مته روزي چې دا کې ځکه نه جوړیږي چې د ماشومانو باډي سرویس کمی او کولیسټرول په خوراک کې کمی او بل طرف وایي کولیسټرول مخري پته نه دي انګریزانو دا ډاکټرۍ نه سي جوړ پېښه جوړ کاروبار جوړ کړی دی ځکه چې زړه زړه ډاکټر هم زما د انګریزانو سرکار د زلاټیک 1930 نه مخکې په ټوله دنیا کې نه و پاکستان کې غوچا د زلاټیک پیژاندن هم لا د منډې ویوالې او ټریکټر او د اوبو مشین او موبایل کار خراب کو نو دا چې کله د ماشومانو کې دا ملا به ټیټېدلې او خپې به کګېدلې نو دې ته بیا چې ګلیشن د ګلیسن معلوم په 1922 کې د ماشومان نو دې ته انګلیش ډیزیز و چې دا سارسیټ کې دی او سمرسیټ کې دی کوم چې پاکستان کې وای څوک معذور ماشومان دي دماغ کمزوري دي د چغه نه دی ستړي دي پلانې شي پلانې شي نو بیا پاکستان کې دا په کار د جی په پښتونخوا کې چې دا پښتنو بیماری ده ولی مو پښتو او په 400 کې دی او باجا ور کې دی پسند کې دی ولې به نوم کې دي چې دا سندې بیماری ده په کوم خار کې چې پسند کې دا ماشومان دي بلوچستان کې ولا بلوچستان بلوچی بیماری نوم کې دي ځکه چې هغه په خپل نوم کې نو بیا چې کله تقریبا 273 سال وشو نو دا پولیو او ٹی بی او پولیو ٹی بی او ریکٹس نو دی تا بے دی انگریزانو دو تورتم بیماری ویلی او دی ما شمانو تا وپخا پختنو کمزور ما شما یا سور پیشوی نو من مسلمانان الٹا کارو کو او چکل ووڑ شید دی اللہ تعالی دی دی تودو غرمونا خپلی مٹی پٹی کو سوری تا تی دا مٹی او پندی نستونی پر راکات او شي الله انور روانونه لګي او دا الله د انور دا بیشو اگانی د انور نګل چا پیر دا سپینه حلقه چې دنو دیتا کرونا وای کرونا کرونا مې به تاسو له ګوري چې ریکارډ څه ته وای دې ریکارډ ته با انګریزانو د تورتن بیماری ویلي پښتنو و بل سورې پښوي پښتنو ولې علاج کله او مسلمان ابن سینا نو هارت اٹیک سټروکس پی وی ڈی ډیپریشن شوګر د سر درد دماغو کمزوري او اختس فینې در غورځېدل او خوب او استی وترایټس او سقالت او خوس زیدل چکر راتل دا ولې کیږي ماشومان ولې هسپتال کې پیدا کیږي تاریخ کې وړي کان کیږي شوګر ولې کن کیږي نو تاسو د ایکس ری وګورئ دا یو ایکس ری ده دا یو ماشوم دی دا د لاهور دی دی اډوکو ته وګورئ دا اډوکی دی
دا هیپ بون دی دا چې دی فیمر دی او دا ټیپیکل دی ته نور ریکرډس وایي کو څه ورته وایي دی ته به نور څه شی وایي یوه او دا بل کس دی دا داری نو دا اصل کې یو ماشوم و چې موږ کتلی وو په اول ځل باندې نو تاسو زه دا ښیم چې تاسو کله غرمو ته کینئ او غوړي سه نه خورئ نو هېڅ څه پیدا هم نشته ځکه چې سوزت د نارې وم چې غوړي خورئ او غرمو ته اوسه کینئ او کله چې ټریکټر نه وو او د اوبو ماشین نه وو نو هغه ژوند یادوئ نو دا چې کله موږ اول ځل کتلی وو نو په 10 جون 2020 کې هم کتلی وو او په هغه وخت کې پکې کولیسټرول 160 تقریبا دا ری خط تخکاری او هارمون ڈی پکی نری کارڈ کے داڈو کو ویٹامن نور ویٹامن دا چ انگریز پیدا شپیتے بکی پاکستانی کی دیر شی چکی جی دیر شی نمونگ یو 9000 روپی نام ہوئے کو زکر زد توان چھو بدے کہ پنجاب کیم سوک نہ پوئی گی او نہ پی پسند کی سوک پوئی گی دا زما کار دے پر ٹول پاکستان کی سوک پا دیر نہ پوئی گی بیچ کلو لمنگ پا دویم زلتے سوکو نو 8/11/2020 او پا 35 روپے مولا ٹیسٹ کرو دا ټوټل دی ټول ټیس ځکه چې د آغا خان کې په 16000 کې څوکې په 8000 کوي یو هارمون ډی ټیس خو آغا خان کې په 16500 کوي نو بیا کې هارمون ډی درې کم شپېتو ته ورسېدل او کولیسټرول په کې 127 اوس ته ګوري ښه د 160 نه 127 ته راغل بیا مولا چې کله په نن ټیس وکړو نن نو اوس ته ګوري د هغه یو کم شپې درې کم شپېتو نه هارمون ډی ویش تر رسیدې دي کم شوي دي او کولیسټرول بیړې غرقه کړې ده کولیسټرول 100 دي دا نو ګورې ماشوم له غوړې ورکلې وې جگ جوړ بوې نو اوس کوم کړې څه شو څه ستاسو د ماشوم کې څه خواله راغله الحمدلله شکر دې سب کې خیر ټول بس شکر الحمدلله اکټیویټی دې شو شي تاسو خوشاله وي الحمدلله سر دا ماشوم مخ کې دې له چاستنې مور کړې وې سوا بای کې کوم څه تاسو له دلاو نه راغلې وې جی چاستنې مور کړې وې کنه جی بالکل تاسو سره وې چې داستنې څه د پاره ورکو بس ویټامین سی بس ویټا او دا په تنوی چې غرمو ته ارته وي نه نه هبه بل چې دا بلک مریض دی نو دا غټ مریض دی دا سوابای دی په دې کې چا دا دی دا هارمون ډی ټیسټ کله دی 16 پکې دا په 23/9/2005 کې وو دا په پنجاب کې شوې ده دی نو دغه لیبارټری مطابق شې دی شفا انټرنیشنل لیبارټری دغه کولی لیبارټری دا یعنی د 149 نه چې زیات شي نو به خطرناکي دی او نن چې کوم دی مریض د من کوم ټیسټونه وکړو هغه دا دی نن پکې 15 دی نو هغه ته ستنې لیکلې وي خو بیا کله نو نو دا د 15 بیا نه چاته مکم وي ټک شو نو سو بیماری ولې راځي لړنو ته پانک وي منسل وا په کار و نشتا څو ځل می تویل خو به نه غانو په دیر کې وسم د خلکو لا دم لا مخره ولګېدلې اډوکی ولګېدل شوګر یې رالی تاسو یو ځل 8000 روپۍ خو لګي خو تاسو لږ سوچو کې څوک پېښور ته ځي او څوک څوک کرایه لګي لږ پاغه سوچو کوي او څوک د باجوړ نه کو پېښور ته ځي نو کم پکې خښوي او به دا روخ راو پریزونه پکې کو دا پریزونه پکې لاچاره وستي او چا پریزونه وکړ نو کم خوشو دا 2015 نه زنه اړیو اما خاص کر پنجابیان خو بیماران دي خو ټول پاکستان کې دا نه ځکه چې پاکستان کې استعمال دي یعنی عمل خدمت پکار دي دا نه د آرمی کار دی نه د لیډر کار دی او نو د مولا موږ ټول د پاکستان نه پیدا شوی یو دا زموږ مور او پلار دی زموږ سره د ګوګل یو چینه د پمنګا پیر کې چې په 3 ورځې په وران بیا پم بیماری ختم شوی او په چترال کې دا ځکه چې موږ مسلمانان یو موږ الله نور راکړل نو دا الله تو نوري زما دا که ستاسو شکل بم په خیر کې ویني نو دا په دې نور کې شواګانی هغه انګریش چې کوچ موږ له ورکړیو سل کاله مخکې چې تجربه به کوله نظر یې کوم نو موږ نظر کوم چې کوچ یو له ورکړو نظر یې کښو او په طاقت کې را لیندې انګریز ول چې په دې کې کوچو کې فیټ سالوبل ویټامین اے دی ویټامین اے د سترګو نظر نه همي به کله چې کوچو خټ کول او به ته یخ له به ورکړو نو موږ نظر ختم شو طاقت پکې باقی ول دا ډی دی اسی ډی نو می ورکړو بے په 1932 کې بل ورلد فنډاس راغې تاسو زه ډیسکوري په ټامن ډی کې چې څنګه ایجاد شوی چې نوم یې ولې بدل شو نو بیا ودا مګي به غرمو ته کې نه ولې کوچ به ورکول نو دا مګي به کېدلې په نظر يم کښو نو بیا ویل دا د ډوکو ویټامین دی او سنشاین ویټامین دی نور ویټامین دی دا انګریز کنفیوزو چې کار په نور کې دی کو په کوچو کې دی بیا په 2019 کې ولا 2005 کې ولا نوم بدل کړي بای دا سیکوستیرایډ هورمون دی چې په وجود کې داسې ځای نشته داسې سیل نشته چې په دې په اثر نه چی یعنی هډوکي خو جوړي جوړي خو داسې سیل نشته چې په باډۍ کې په دې اثر نشته نو بیا ته هارمون ډی واخو نو دا هارمون ډی دی نو اوس د نه یی دی چې په وجود کې څه شی راځي کله به د الله تو نور ولګي نو په دې معنی
دا دی جوړی زکه دا حدیث ته چې کله نانی نتا سوګرځي مندا پړکی بی دیا ساتي او به د سعودي نه خلک مده ټلیفون یو بل دینا چې دلته خو نور ډیر تیز دی نو اسواب خو ټول شهداري او نور څوک و چې کو چرته تاسو ته یادی او د نور نه کینسر نه کیږي نو دا د الله ټول نورې په دې نور کې شواګانی الټرا وایلټ ریز ته یو ای دی دا ای نه ځان ساتي په سار او ماجیګر کی او بی بهتريني او سی لا پته نه لګي او د دې بي شواګانو فریکوئنسي د 299.315 دا بي شواګانې راشي په دې پوستکي ولګي او په دې پوستکو کې دوه لیرونه یو سپنجیوز اپیډرمیس لري یو درمیس لري په دې اپیډرمیس لري کې به دوه لیرونه یو بیزی لري او یو سپنجیوز مي نو دې بیزی لري کې او سپنجیوز هم لري کې 7 ډی هایډروکولیسټرول نو کله چې د الله تود نور په دې پوستکو باندې ډایرک ولګي او کپړه پی نه او د خونانو تل پیچی نوې د غرمه نورم زور کوي نو دین الله تعالی پری ویتامین ډی 3 په دې پوستو کې په خپل جوړ شي ځکه نور ته خوراک وي به د جګر ته راشي الته دی 2 او په ګردو کې د هارمون ډی جوړ شي اوس ټیک سن کېږي خو ته وکی دی نو دا کله چې دا 7 ډای هایډرو کولیسټرول یعنی دا چربی دې ته بدل نشي دیتا نو دا چربی په وجود کې سیوا شي او په دنیا کې وزن سیوا شي او د چا اټیک او فال جوړ شي نو به د هارمون ډی په کولمو کې درې کار کوي یو د کولمونه کلشیم جذب کوي د اډوکو د غاخونو او د بدن سلسله لپاره کلشیم په تشکیل کې په شومبو کې دي په مستو کې دي په لسی کې دي بل میګنیشیم جذب کوي د خوراک نه چې کم خوراک مونږ وخورو نو دا میګنیشیم په تشکیل کې دي په شودو کې دي په وچو میوو کې دي نو میګنیشیم چې په ماشومانو کې کمی دي نو لاړې بېږي یریږي نرزه لانی په دا چې خبري وکی دي وګونو کې کاکلی نر دی غلا جوړ شوی نه چی او ریدلو کې ویسټیبل نر په کې دي په بعد ماشومانو سرګرځي راغورځيږي د غړو بنې دمانو په خېستوږي سقالت پر راځي یاداشي کمزوري کې دماغ کمزوري کې خولې پر راځي ریږي د خولې خوندې تریخي د چا د خولې نه بدبی راځي خولې وچیږي خوب نه ورځي اختس پینی او خېجه څنګه د زوام مجذبه شل کاله په سوري کې پاتې شوی ما ځکه نه اخته نشتا او یریږي سړی زلې درځيږي سوچ کوي او په غوګونه کې ویسټیبول نر دی دا د پټو نمونه دی ویسټیبول نو دا کمزوري چې سر په پاکستان باندې ګرځي کاکلی نر دی دا کمزوري شي رندونه بورکه مخ په سینه راړی مسلې کمزوري شي پټي کمزوري شي غوسې کوي سوچونه کوي نفسیتی بیمارو کې اخته شي ډیپریشن راځي او یریږي سړی او خپکیږي ډوډۍ تېډې نه کیږي او قبضي او خولې په ډېرې زیاتې راځي چې خولې د باندې نه راتللې بس پوه شي چې ټیک ټاک یم بیا چې کله دا هارمون ډی کم شي څومره ویډیانې مې ورته جوړې تللې تاسو دا ویډیانې اورئ او عمل پرې نه کوئ تاسو دلته مه راځئ یو څلور ستنې استعمال کړئ او غرمو ته کښېنئ او که تاسو دا ګلپاڼه یې نه نو نن بیا مې بیا سر ټول راشي چې ایسته ښه شئ ټول رانه هسې د انګریزانو په بیمارو باندې مړه شولئ زه ته نن کرونا هم کوم چې کرونا ولې راځي ولې نه ښه کیږي هارمون ډی چې کله کم شي نو په وجود کې زینک نه استعمالیږي د وجود قدرتی طاقت کینی هغه طاقت چې کم جراثیم وجدي او کله چې بده پوستو کوم نه نور ولګین لتیسیدین سیوا کی او لیمپوسایډ نه داد وړم جراثیم وجدي د وجود قدرتی طاقت کینی چې کم د جراثیم مقابله کوي نو په پاکستان کې به کرونا کیږي ټی بی برازي د دمی بیماری شروع شي مری خراب شي چاته به پړه کې والونه وي د چا ګردی وي او د چا غوګونو کې سوری وي شي مختلف قسم الرجیانی راځي د سترګو الرجی پوستو کو الرجی د مری الرجی او اټو ایمیون سیستم ته وای دا سیوا شي نو شوګر وشي برګې وشي او بعضی کینسر وشي به چې کله دا هارمون ډی کم شي نو په وجود کې پیرا تایراید هارمون سیوا شي نو پیرا تایراید هارمون ته انګریزان د اډوکو غلم وي یا وي هغه موږ چې د ونې نجر لري خوري نو به دې د اډوکو نه کلشیم ځکه چې دا هارمون ډی د 15 یو نه کمی د کولمونه چې کم کلشیم منګه خوره خو نه جذب کیږي نو به دا پیرا تایراید هارمون دی اډوکو نه کلشیم را درې کوي او را درې کوي چې د وجود ضرورت پوره کړي ځکه چې اوس هم کله د پوسکو د مریض دا نو څوک چې پتا کې ډاکټر چیکتا کې کلشیم کم دی کلشیم نه هارمون ډی کمی نو دې د اډوکو نه کلشیم را درې کړي او را درې کوي چې د وجود سلسله ضرورت پوره کړي خدای اډوکو د غاخونو نه علاوه ځکه خدای غره خیره وباسي نو اډوکی په کمزورې شي نو د ماشومان کې 15 مې شوې دا ولیکندې نه باندې تندیب کې بوت بوت روباسي دا پښته ولا کار کې به ورو ورو دا په خې کې گئی او ماشومان ځنې و چې خپې مې در کې وې دي دماغ کمزوري تاسو دې پټې کمزوري دي چې څنګه نه دي ستري دې باندې جړکر راغلی نو دا چا چې دا دماغ سم دی نو دا خو نشي ګرځېدی او به دا لیونی په دې روډونو باندې منډې نه وای اوس خلک په سر ګرځي کو په دې ټیرونو باندې ګرځي ځکه چې زړه ډاکټر منګولي دل چې دلته مریضان ناشي په کورسې کې به مونږ کې ویچاره ته سټینډ لګولې چاره لا بای پاس نو زړه ډاکټر لاول پکار دی چې هغه د ټیرونو وګوري او به ولدا کمانه یو وګوري به زړه تلاړ شي
دغه چې د ګاډي ګرځېدو لپاره ټول ضروري دي، خو ټیرونه چې نه وي نو انجن ولا زوره ورکا، او ته چې له انجن زوره ورکې او ټیرونه کمزوري دي، نو بیا په دې ملا کې واړه واړه هډوکي دي مهرې ته وایي، نو دا وله کمزوري کي، نو د ملا دړې شروع کړي، دلته به راشي چې په ملا کې مې رګ بندې او چربي پرې راغوښتي، بیا په دې څټ کې دا مهرې دي دا کمزوري شي، وایي دا پټې کمزوري دي، پته نه چې څه ورته وایي، او پټې کمزوري شي بالکل، میګنیشیم کم شي نو نرس کمزوري کي او مسل کمزوري شي، او غاښونه سړي خرابېږي، او غوږونو کې واړه واړه هډوکي دي نه شي اورېدلی کم شي، او ټول وجود یې درد کوي، هسې ناراسته سړی پورې دي، د هېڅ کار نه وي، خلک پسې خاندي، او د 14 کاله پورې چې ونخوري نو غونډکی پاتې شي، او کله چې هارمون ډي د وجې د کمۍ د وجې نه پیره تایرایډ هارمون سیوایي، نو د ګردو نه کلشیم ډېر وځي او د کولمو نه جذب کېږي، نو کاڼي وشي، او کله چې هارمون ډي کمی نو د تریخي نه لاندې ور نه راځي، نو جمع کېږي په تریخي کاڼي وکړي، او کله چې هارمون ډي کمی په ټوله دنیا کې نو د 200% خلکو سره ماشومان نه کېږي، نو په ټوله دنیا کې چې په کومو زنانو کې هارمون ډي کمی نو 260% ښځو ماشومان هسپتال کې کیږي، او بچا کې چې پوره نو 400 ګونه چانس چې ماشوم په کور کې کیږي، ځکه په خوام دا ماشومان په کور کې کېدل، بیا ماشوم په کور کې اوس هسپتال کې اوس کاپیر دی، هندو دی، مسلمان دی، کنیډا کې دی، ناروی کې دی، نو د مور په شودو کې دا د ماشوم ضرورت نه پوره کوي، نو خلک ماشوم ته په کوناټي کې 200,000 یونټ هارمون ډي ستنو کې په لومړۍ ورځ په 100 روپۍ ستن کېږي، بیا په 100 ورځې کې یوه ستن بیا چې کله 15 میاشتو ته ورسي، نو بار په دې نورمان یو تنظیم دی چې د دې ماشوم لاندې دا پړکۍ به 15 انچ هره ورځ تودو غرمو ته ښکاره کوي د الله، بیا چې کله 15 میاشتو ته ورسي نو 10 انچ هره ورځ تودو غرمو ته ښکاره کول. تاسو نن دا ویډیو د اخیره پورې واورئ چې په دې کولیسټرول په سړي کې نه وي نو د غرمو هیڅ پیدا نشته، لکه دې کې ته ما په شروع کې هم ښودلی دي، نو بیا چې کله 3 کال نه 10 کال ته ورسي نو انګریزان خو چې تک تور خلک ټول وجود او تک سپین خلک، نو خو د اسلام خلاف دي، خو زما له طرف نه چې دا مټې او پنډۍ په کور کې سړی ښه په آرام باندې زنانه دا لوښي وینځي چې دا مټې راووي او په دې غولي کې د تودو غرمو ته لوښي وینځي، او دا سړی چې کله اودس کوي په دې ماسپښین کې چې په جومات کې مونځ وکړي او د تودو غرمو ته دا مټې راوالي، او کله چې د سکول نه د هلکان نه وځي چې په دې روډ روانې چې دا مټې بېدې کړي چې دا پوستکی داسې وخارختي یا غوړي به ورسه خوري، نو بیا د الله تعالی دا ټول نور راشي او په دې پوستکو باندې خدای ولګوي، نو دې پوستکو کې دغه بیشواګانې راشي په دې ولګي او دا دې جوړ شي، بیا چې سړی 14 کاله ته ورسي او ټیک ټاک شي په ټولې دنیا خبره ته کو، نو بیا د اډوکو کلکوالی په ختمېدلو شي، ډینسیټي ته وایي، 1% د اډوکو کلکوالی ختم شي د سړو 6 ګونه د زنانو، بیا چې 1.5 کال ته سړی ورسي نو 12% د اډوکو کلکوالی ختم شي د سړو او 6 ګونه د زنانو، بیا چې کله 45 کاله د زنانه ورسي او 55 کاله ته نارینه، نو بیا استیوپوروسیس شروع شي، استیوپوروسیس د اډوکو وچیدلو ته وایي، یا بربراپن یا د اډوکو خسا کېدل، بیا پاکستانی سټیرایډ غرتل کله چې هارمون ډي سی واشي څه وجه ده، یا څوک ستنې ډېری وسکي دا وسکي، نو بیا په ټوله دنیا کې خلک سټیرایډ ورکوي، سټیرایډ د اډوکو نه کلشیم راوباسي، د سټیرایډ ته د اډوکو دشمن وایي، زمونږ په پاکستان کې به څوک ډیپومیډرول، ډیکسامیتاسون، ډیلټا کارټیل به څوک به دردونه نه ورکوي، څوک به د سینې بیماری نه ورکوي، څوک به الرژي نه ورکوي، د اډوکو به کمزوري وایي، دا د جوړونو بیماری ده، د جوړونو کلاسه بیماری ده، بیا سړی ښه کېږي ولې نه، نو دا تاسو د هارمون ډي د 75 نه مکموي، انګریز چې پیدا شي پیته پکې، پاکستانی چې پیدا شي ډیر شي، دا ار 14 ورځې پس بیرته نیمه په وجود کې کمیږي، او کله چې تاسو د هارمون ډي ستنې سکي نو غرمو ته وسنه کینې په سر کې رښلې دی، ګردې خرابېږي، دا د الله خپل راز دی، چاته پته نه وي، او کله چې غرمو ته کینې نو په باډې کې جوړېږي چې څومره ضرورت یې نو دا استعمالېږي، نور پټ پراته چې کله کمیږي بیرته راوځي، او بیا چې کله پاکستان کې څوک د اټک نواله ګلګیت بلدستانه پوري او ستمبر نواله د اپریل پوري، نو په نور کې بیا دا شواګانې ختم شي، نو بیا په 14 ورځو کې یوستنس کوي، او غرمو ته کینې وړي وسخري او ښه ژوند تیروي، ګنه د انګریزانو ګل مارونه نمرای، نو دا منسل واما تیار خوراکونو صورت عرب دی، وبقره ده بنی اسرائیلو چې مواري شروع کړه الله بند کړه او غوښې بي شروع کړو، بیا الله یهودو ته وایي چې هر څه خوري خو د بد خنځیر غوښه ونه خوري، په کوم شي چې الله اکبر نه دی ویلی شوی، نو هغې د بد خنځیر ته داسې تیار نه وو، نو الله په تورات کې د سزا په طور چربي بنده کړه، او بیا صورت انعام دی، زما قرآن خو خیر ډېر صحیح نه دی، خو وللذین هادو حرمنا کل ذی ظفور و من البکر ولنم حرمنا علیهم شهما الا ما حملت ظهور بلا، چې تاسو به چربي خوري خو صرف د ملا او د کولمو ولا نور چربي به نه شي خوړی، ځکه موږ د بني اسرائیل اولاد یو چې کولمې موږ نه خورو، او په پاکستان کې به ورته وایي غوښه مه خوره، غوړي مه خوره او چربي مه خوره، د صورت انعام خلاف وشي د قرآن، بیا کوم چې اصحاب کهف نو هغه 309 کاله
په غار کې پراته د غار خلو یو شمال ته او بل جنوب ته و. د قرآن تفاسیر دي کو چېرته د دې غار خلو مغرب طرف ته وي او په دې 309 کاله په شمسي او 300 کاله په قمري نور لګېدلې نو دی سوځېدل. او بیا دا حدیث دی چې کله تاسو نارینه ګرځئ نو لاندې دا پړکي بیدیا ساتئ، نو دې کې به تکبر هم نه راځي خو که به دغته زمانې نور لګېدلې نو د دغه کولیسټرولو نه به هارمون بي جوړېدلې، نو هډوکي به نه خرابېدلې او کولیسټرول به نه سیوا کېدلې، نو اټیک به نه کېدلې او میګنیشیم به جذب کولې، نو پاکستان کې به خلکو جنګونه نه کولې او زینک به استعمالېدلې، نو کرونې به نه کېدلې. ټیک شو. نو تاسو کوشش کوئ چې دا ایش واګانې په سار کې دي، دې ته مه کېنئ، په مازیګر کې دي، بی بهترینې دي، بی ته کېنئ نو ډي به د پکې نه کمېږي. خو کله به تاسو کې ډي کمېده نو تاسو کې به ډیزیز بیمارو ته وایي، او تاسو چې کله بیماری نو ای به هم تباه کېږي، ای اکانومي پیسه به هم تباه او بربادي. او کله چې تاسو ډي کمېږي نو اسې ایپ وایي، اسې زنانه به وایي، کمزوري به وایي. او کله تاسو کې ډي کمېږي نو تاسو به بیکاره وایي، سړی وایي مړه څه بیکاره دی، څه کار سړی نه وایي کېنه مړه یوا. او که تاسو کې ډي کله پوره وو نو سی به ته نه کېږي، سی نه کرونا، کرونری ډیزیز، او پیسه به هم بچتي. او بی د بیسټ، بی د بیسټ، بی بهترین. او ډي ډیزیز از ډیمینشیا، ډایریا، ډیپریشن. نو غرمو ته کېنئ، غوړي خورئ. په ټوله دنیا کې چې کله بیماری راځي نو خلک د بیماری وجه معلوموي او نوم ولګدي. نو اینی هاو دا ماشوم چې و، دې ماشوم دغه هارمون ډي پکې هغه وخت کې نری کاټ کې کولیسټرول 160 و. بیا چې ولو په دویم ځل مونږ ټیسټ وکړو نو په 3500 روپۍ مو لګولې، هغه یولسمه مې 2020 وه. نو کولیسټرول بیا د 160 نه 125 تر 29 تر راغلی و، هارمون ډي پکې 57 و. او بیا چې مونږ نن ټیسټ وکړو نو 28/5/2021 ته وسو، نو هارمون ډي پکې 20 دي. نو دا خو د 75 نه کم نه دي پکار، او کولیسټرول بیړه غرقه شوی د 108 دي. نو دې ماشوم ته چې اصل بیماری وه دا ریکرسو، ریکرس پښتو کې ورته بخوا کمزورې ماشوم وه. دا ورته ولې شوې وه؟ د شدید هارمون ډي د کمۍ نه. هغه ورته ولې راغلې وه؟ د زرو نه وخت نه 2000 یونټ انسان ته خوراکې په کار چا نه ورکړي. دویم د تودو غرمو نه له پوستکی بچ ساتلی وو دوه. او درېیمه چې وه دا وو، نو بیا پیره تایرایډ هارمون سیوا شي د هډوکو نه کلشیم درې کې او درې کشي د وجود ضرورت پوره کړي، نو بیا د هډوکي کمزوري شو. دغه تاسو ته ښکاري ټول دا ښه ته وګورئ. دې ماشوم اول چې ونو موږ هارمون ډي پکې دا تونه کم و، کولیسټرول 160 و. بیا پکې هارمون ډي 57 شو، کولیسټرول 127 شو. نن چې دی نو 29/28/5/2021 دی، هارمون ډي پکې 27 دي او کولیسټرول 108 دي. ٹھیک شو. یوه او بیا بل میګنیشیم جذب کوي، نو میګنیشیم ماشومانو کمې چیر کې یریږي، خپګي، غټونه د مان سوچونه دا کوي، او زینک نه استعمالېږي په وجود کې، نو قدرتي طاقت کم شي، جراثیم لګي، زموږ خلکو ټوخی بدونې، زکام او اټیمین سیستم سیمه شروع شي. اوکې، تھینک یو. سر تاسو به جیک جوړ شي. ٹھیک شو. ستاسو سیدا غلطي شوی وه اسلام آباد کې چې ستاسو د پیشې تپوس کړی وی دا کسته کار کوي. نو تاسو لا چا هارمون ډي کړی وو هغه وخت کې به تاسو کې 14 وو، اوس کې 5 دي. دا به چېرته د 15 نه کموي. نو زموږ په ټول پاکستان کې ایز اے هول په 95% خلکو کې دا کمی ده. ٹھیک شو. ځکه چې په ټوله دنیا کې تحقیق زما سره پاکستان کې زما سره دی یوه. او زموږ چې کله ټریکټر نه او هغه خلکو به یوې کولې، غوړي به خوړل، نو ناټي کونه او هیڅ نه څوک خبر نه. او تاسو پښتانه وایي د ثوابۍ ښه پوهې کسې یوه پېژنې، غوانو باندې به چې خلکو یوه کوله، غوړي به خوړل، غوبلې به کولې. او ښځو به کله چې دا جوړونه کې جامې انځلې او دا جوړونه خلکو نه وران کړي، یعنی دا قدرتي اوبه وي. الله وایي چې تاسو خو زما دا قدرتي اوبه بندې کړې، او زه به دا جوړونه خراب کړم او کور جوړ توړ به هم نه راځي، ځکه زموږ بې اتفاقي ډېره ده. او بیا خلکو اخترې ختم کړلې. ټیک شو. تاسو به اخترې کولې که نه به کولې، نو ښه اتفاق به وو. نو اوس خلک بې اتفاقه دي، او ماشومانو به دې خاورو کې لوبې کولې، نو اوس ځکه مري د دې خاورو لاندې کېږي. نو په خبر کې نور نشته، او په جنت کې نور نشته، او په جانم کې نور نشته. نو دا نور چې دی نو د مشرق نه راخیږي او مغرب ته پرېوځي. ٹھیک شو. او د څه شو تاسو پښتنو زما دا درخواست دی، موږ دا شکل دی کوم وینئ، ځکه چې دلته ډېر خلک راځي. په مخکې خیر و زاد وکې ختم شوې، خو راشي ځینې مریضان دا وایي چې یاره دا هغه ډاکټر دی کو بل. نو زما دا ښایسته شکل دی ښې وینئ. اینی هو کېدای شي زه غلط یم،
تاسو خیر مونږ ته پیج دی هاو مچ ته مونږ دی نی ډیلی او زه په یوټیوب چتا ویډیو نه نور کوم کنه ډاکټر بنا فاروق ایډر کارډیالوجیست یوټیوب چینل دی خو دې وی پیسې به راځي نو چې دا لالچ پکې نه نو تاسو کوشش کوئ چې درته مرزای تاسو یو سرور سرور ستنه وس کې تاسو په کوټه کې وای تاسو په افغانستان کې وای تاسو په کراچۍ کې وای او دا پنجابیانو ته لږ وخت یې غم کشي ځکه چې زمونږ په دې قومي سم دکې څومره جنگونه کېږي وا او زه چې کله ټي وي اورم نو زیات خلک مړ شو او د نن نګر چا کې د سپینې حلقې ته کورونا وای ځکه چې څومره اوس سړي راغله چا کې هارمونډي کم وو یعنې دا ټوکو ویټامن دنور ویټامن هارمونډي سمارټ ویټامن تا ګوره یو نوم دی یاد ساتي بدې به خدا هارمونډي دي دا نه هارمونډي دي نه ویټامن ډي دي نه سمارټ ویټ دا تش دروغ دي دا سپو د درې ورځو نه زما دا ټیله جوړه شوې ده چې دا د الله تعالی د شواګانې دي چې دا په دې پوستکي انسان ولګي چې بیماری را نشي بس دا زده نتیجې ته په دې شپږ کاله په تخریب کې رسېدلی ځکه چې دا څه شی دی ځکه چې دا نور د مشرق نه راځي او مغرب ته ځي او بیا که چېرته دا بیماری وي نو الله تعالی به چېرته یو پیغمبر رالېږلی وی چې بیا دا به پرې راوړي یوا او بیا که تاسو سوچ وکړئ نو څومره اسلامي دنیا چې ده نو خطي استوا چې کومه تېره شوې ده دا په یوولسو ملکونو دا نه کې د مسلمانانو دي بیا زما خپل یو سوچ دی چې دې یهودو د الله غه یعنې چې بد خنځیر غوښه به نه خوري نو دې په انکار وکړو الله تعالی غه امریکا او دغه ته وشول چې ځای د اوسه مصومي ویټامن ډي خوري او د سوري ته اوسه کېنی خو کاش چې مونږ مسلمانان د نور نه پیدا وانه خسته ځکه چې نور ته اوبه وي نور ته خوراک وي نور ته زندگی وي وي سن از واټر سن از فود اینډ سن لایټ از لایف که تاسو سوري ته کېناستئ او غوړي مو سره خوړو نو څه پیدا نه شته دا مثال مې نظر کو نو زه ته ځکه وایم چې کولیسټرول خوري او کم از کم شل منټه په هفته کې دا ځای نه او دا مټې په کور کې د تودو غرمو ته کار کوي په غرمه کې خو چې هوا او دوړه کې نه دي شو چې دې څه وخاره دي او شپې ته او بیا کارخه په آرام باندې ژوندۍ تیروي او دا قران دغه د انګریز ریسرچ چې مګي د کوچور کړي او مګي تکاتوري شوې مې ته په اوس راځي د پښتنو کلچر ته چې کله مونږه غا یوې کولې او وړین خوړل نو څوک نه جوړو نو سوچو کوي هغه شیر په خولې براله یا به څوک مړ کړو یا به ماشومان کړو او دا چې د ملاتړ چې راځي چې ملاتړ دا به ولې دا زړه ټیک چې راځي چې په تکرا غندې بیماره وي د زړه ټیک ځان کې مکوي دا ټوکی مخرب وي چې یو بل سره جوړونه ټوکی کینی نه شوګر په ځان کې مکوي او کینسر په ځان کې مکوي ځکه دا خو به ټول عمر دا دخوري او په ټول دنیا کې شوګر او کینسر او فالج دا د دردونو نه مخکې نه راځي په وجود کې او چرته چاته پته یې خیر زه لیونی ډاکټر سي مونږ پاگل ډاکټران سي په دنیا کې د حقیقت خلک خراب دي پښتنو اول چې ونو مسلمان علاج کړی او ای بي سي نه و 1500 صدۍ کې او بیا هغه پښتنو کله ویلي چې سوره په شوې دی سوره په شوې دی نو مونږ ولټه کارو کو چې کله د الله تو د راشي مخبل مټي او پنډي د الله تعالی د قرونه پټي دا په پښتنو د اسانه اسانه لار په درې دا پاکستان د خدمت به کار دی انی هو مونږ خو نه د 2015 نه والا 2021 پورې کوشش وکړي مونږ سم په مل سوبه سرحد کې لا خلک نه جوړ دي د پنجاب په سهالي بلوچستان په سهالي علي او د سرور تر ورستنې اوس کې زما ومنه دا ای کپ نه چیرې واخلي ډیکستری په نوم شته د کراچۍ دی ګډي فاریو په نوم شته د کراچۍ دی اپټي په نوم شته د کراچۍ دی ډي ان ډي په نوم شته د کراچۍ دی ډیټریس په نوم شته د کراچۍ دی د اټکو د کپ نه شته دی یعنی زه به تر ځنې خلکو کې نو د کپ نو سره شامل دي نو د ټول سره شامل دي ابروز مې یو کس خبره وکړه نو خپه شو به خندر مې مده ته نو ما زړه په کومه جینۍ شفتي نو زما د کپنو سره هیڅ تعلق نه دی دا الا الله محمد رسول الله چې د کپنو سره زما سره تعلق نه دی او زه ته ځنې کپنو راز نه وام چې یو کپنې دا روپ مونږ لیکل ماته پته نه وا او خه دا وای به ول ستا یو نیم دا روپې دې زما سره ما د چی شي دي ولدا چې ما شوی ما یې دا خو دې ته وګورې ما دې دا ډېری په کار چاته به بور جوړ کې میډیکل کیمپ کې وکړي څنګه چې دا چا د کپنو درو تا پیسو ته مونږ کیو الله تعالی دې په ورځ مونږ خو اخلي او ډاکټر دې دې لپاره نه دا چې پیسې به سړې وګړي
بیا خلکو دا پیسته راخلی مو په دغه کوم وخت نه لري او چې غرمه ده کینی او بیا په تاسو په خبر ته څوک دی خلک وي باجول چې یو ټوډی کرے اده نه سونه ده او بیا په دې څوک نه پوهیږي دا په پاکستان او فلر لس وځي کې دا طریقه نه یو څلور ستل سره مو سره سل په کوټ کې وسکی او بیا دې غرمه ده کینی نو ستر په وخت دې غرمه ده مکینی چې سکي کله به په سر کې راځي یو ډی خرابي او ار فلر لس وځي پس دا به ته کمیږي بیا خلکو دونه لیول پکار دي دونه زوته وي سونه لیول پکار دي ازو هم دونه لیول په کار دی چې د شپارس کال پورې ځان ته نوې چیز نه جوړه اوکې ټینګو السلام علیکم څه خوشاله خبرې ښه السلام علیکم تاسو دا کلیپ دې دا له موږ واخستو ټیک شو تاسو کوشش کوئ چې بدې معنی عمل کوئ او دریم پکې دا ټیک شو